په دې ویډیو کې به موږ تاسو په ورک سپیس سیټینګ باندې کار کوو چې ورک سپیس څه شی ده، خپل ورک سپیس څنګه موږ سیټ کوو چې کوم طریقې سره موږ راحت یو اسانه باندې کار وکړو په هغې کې او چیرته سیف کیږي چیرته بیرته لوډ کیږي. نو هغې طریقې باندې موږ کولی شو چې خپل کار په اسانۍ سره مخکې بوځو. نو راځو خپل سکرین ته، دې ته ورک سپیس وایي. ورک سپیس دونه کنفیوزنګ نه ده، دلته افیکټس او افیکټ کنټرول پروت ده، دلته پروګرام پینل دی، ما پروجیکټ پینل ده او ټایم لاین پینل ده. دې سیټینګ ته ورک سپیس سیټینګ وایي چې هر یو په دغه بار په شکل باندې یا د بار په واسطه یو بل نه جدا شوي دي. نو دا زه کولی شم چې وړوکی او غټ کړم. کولی شم چې د دې دوو مینځ کې د بار ته چې زه راوړم د ما کرسر شیپ چینج کیږي. دا چې زه کله ډراګ کړم نو ګورئ زما پروګرام پینل وړوکی کیږي او زما افیکټ پینل غټیږي. سیم دلته هم چې کله ټایم لاین د ما وړوکی پکاري نو ټایم لاین زه کولی شم چې وړوکی کړم. ټول بار مینیو ما یا ټول بار پینل د ما وړوکی پکار ده، کولی شم چې دې ځای نه هغه هم ایډجسټ کړم. دا لاندې چې کوم پینلز دي دا ماته واړه پکار دي، نو کولی شم چې دې ځای نه وړوکی او غټه کړم. نو اوس زه غواړم چې په خپل طبیعت دا ورک سپیس خپل سیټ کړم. دا پروګرام پینل چې کوم ده دا ماته دې ځای کې ډېر وړوکی ده، نو زه غواړم چې دا ډراګ کړم په افیکټس او افیکټ کنټرول سره یو ځای وي. نو څنګه تاسو ډراګ کوئ؟ وخت کله چې د پروګرام پینل ته راشئ، دا پروګرام او انګلیش کورس زما د پروجیکټ نوم ده، نو دا چې زه ډراګ کړم ګورئ چې هغلته په افیکټس او افیکټ کنټرول پینل کې ماته لوکیشنز راکوي چې په کوم لوکیشن کې غواړئ ته دا انزرټ کې. نو زه غواړم چې دغه مینیو کې چې کوم ده افیکټ کنټرول دې ځای کې راشي. نو ګورئ افیکټس شو، پروګرام پینل شو یا پروجیکټ پینل شو او افیکټ کنټرول شو. دې کې هم زه کولی شم چې مخکې او شاته کړم هغه. نو هغه زه کولی شم چې اول کې راوړم دواړو نه یا آخر کې راوړم. دې ځای کې زه کولی شم ګوره پروجیکټ پینل باندې کلیک کړم، پروجیکټ پینل راځي، افیکټس راځي او افیکټ کنټرول پینل راځي. دا ډېر غټ دی، یو خو زه غواړم چې دا دې ځای نه وړوکی کړم لږ ذره څونه چې ضرورت وي. پروجیکټ پینل لوکیشن خو ما سیټ کو. ټایم لاین اوس دلته ما سره ډېر ایریا ده، زه کولی شم چې ښه اسانۍ سره خپل ایډیټینګ وکړم او ټوله ایریا زه کور کړم، وګورم چې کوم ځای کې ما ایډیټینګ صحیح ده او خراب ده. دا ټول بار یا ټول پینل چې کوم ده دا اوس ما سره غټ ده، نو کولی شم چې دا نور هم چپ طرف ته ډراګ کړم او وړوکی شي. دا پینل چې تاسو ګورئ دې کې تاسو آډیو یا آواز چې کوم ده هغه ته ښیي چې آواز تاسو څونه جګ ده او څونه ټیټ ده. دا هم ډېر غټ ده، زه غواړم چې دا هم لږ وړوکی شي. دومره صحیح ده. پروګرام پینل هم خپل غواړم چې لږ ذره وړوکی کړم، هغه ډېر غټ و. نو اوس که تاسو ګورئ تاسو ورک سپیس سیټینګ په دې طریقې سره سیټ شو. که تاسو چیرې بل سکرین وي، دوه سکرینو کې کار کوئ، نو کولی شئ چې خپل پروګرام پینل یا پروګرام مانیټر چې کوم ده هغه بیخي دې ځای نه ډراګ کړئ او بل سکرین ته یې بوځئ، هغې ځای کې انزرټ کړئ. نو تاسو ټول پروګرام پینل به په تاسو دویم سکرین کې وي او اول سکرین کې به تاسو ټوله ډیټا میټیریلز تاسو ته ښه په اسانۍ سره ښکاري. دا سیټینګ چې کله موږ جوړ کو نو دا سیف کوو څنګه؟ زه چې دا پروجیکټ کنسل کړم یا کلوز یې کړم، بیرته چې کله اوپن کوم نو هغه به داسې پروجیکټ ورک سپیس سیټینګ به نه لري. نو سیف کوم چیرته راځم دلته وینډو مینیو ته. نو که دلته تاسو ګورئ تاسو ته لیکلی د ورک سپیس ته چې راشئ دلته خپل ریډیمیډ ورک سپیسز لري. کله چې اسمبلی ایډیټینګ کوئ، کله چې ته آډیو ایډیټینګ کوئ، صرف د آواز ایډیټینګ کوئ، کوم پینل وي تاسو سره، کلر ایډیټینګ کوئ، خپله ایډیټینګ کوئ، افیکټس غواړئ چې ایډ کړئ، گرافکس دا ټول تاسو ته دلته ښیي. ما تیار یو دانه سیف کړی ده، زه غواړم دوباره یو بل سیف کړم. نو راځم سیف ا نیو ورک سپیس، مطلب چې دا کوم ورک سپیس اوس ما جوړ کړی ده دا ماته سیف کوي. سیف باندې چې کلیک کوم ماته غواړي چې ماته وایي چې په کوم نیم یې سیف کوي. زه وایم انګلیش ورک سپیس. کله چې اوکې بټن باندې کلیک کوئ تاسو دا ورک سپیس سیف شو.
اوس که تاسو خپل پروجیکټ کینسل هم کړئ دوباره یې راوړئ نو وینډو ته اول خو به الریډي همدا تاسو ورک سپیس وي او که وینډو ته راشئ دلته نه و نو دلته به ورک سپیس ته راشئ تاسو ته به یې لیکلي چې انګلیش ورک سپیس ځکه کلر ورک سپیس ته ځم نو ګورئ ما ټول هغه ورک سپیس د ما چینج شو هغه پینلز ما ته راغلی دي چې په هغې طریقې سره زه کولی شم چې د کلر ایډیټینګ ښه طریقې سره او اسان طریقې سره مخکې بوځم د خپل د پروجیکټ یا د سیکونس بیرته چې راشو تاسو کولی شئ دلته ورک سپیس کې افیکټس پینل ته لاړ شئ یا افیکټس ورک سپیس ته لاړ شئ نو هغه پینل به اوس تاسو ته دلته شو کوي چې کوم تاسو ته افیکټس په اسانۍ طریقې سره کولی شئ په خپل پروجیکټ کې یا سیکونس کې اډ کړئ زه بیرته ځمه خپل ورک سپیس ته کوم ورک سپیس چې ما نوی جوړ کړی انګلیش ورک سپیس په نوم نو هغې باندې چې کلیک کومه دوباره یې ما هغه انګلیش ورک سپیس مخکې چې موږ کوم سیټینګ جوړ کړل هغه ورک سپیس ما ته دلته راځي که زه پکې نور چینجز راوړل غواړم دا چینجز پکې راغلل نو بیرته زما خپل وینډو ورک سپیس ته دلته موږ سره بل آپشن دا وایي چې سیو چینجز ټو دس ورک سپیس دا ورک سپیس چې ما اوپن کړی دا دی کې ما بعضې چینجز راوړل دا چینجز په همدې کې سیو کا نو دې باندې چې زه کلیک کوم نو دا چینجز ټول همدلته سیو شول که زه بیرته اوس نور ایډیټینګ پکې کوم دا کینسل کوم کلوز پینل دا هم کلوز کوم دا هم کلوز کوم خپل پروګرام پینل هم کلوز کوم ګورئ ما ډېر شیان اخواته شول اوس ما نه غلطي وشوله دا ما نه غوښتل چې کلوز شي یا اشتباهاً کلوز شو بیرته ځم وینډو ته ورک سپیسز ته ریسیټ ټو سیو لی آوټ چې کوم لی آوټ مونږ سیو کړی همغه ته بیرته لاړ شه دا چینجز چې کوم پکې راغلي دي دا مه سیو کوه دا انډو که چې دې باندې کلیک کوم بیرته همغه چینجز چې کوم مونږ راوړي ول هغه ورک سپیس ته مونږ لاړو کله چې مونږ پروګرام پینل داسې کلوز شي بغیر د دې نه چې ورک سپیس مونږ راوړو یا مونږ نه دا ورک سپیس سیو شي غلطۍ نه څنګه کولی شو چې خپل پروګرام پینل بیرته مونږ راوړو هغه هم اسانه ده سیم وینډو پینل ته به لاړ شئ ګورئ دا ټیک مارک چې کوم لګېدلي دي دا پینل تاسو سره دلته اوپن دي ګوره ټایم لاین ده ټول ده ورک سپیس ده ټایم لاین دا دی تاسو ټولز دا دي افیکټس افیکټ کنټرول تاسو کتلی شئ دلته افیکټس او افیکټ کنټرول موجود دي آډیو میټرز دا تاسو آډیو میټر ده پروګرام پینل موږ سره نشته ده یا پروګرام مانیټر چې کوم ده دې ځای کې که تاسو وګورئ تاسو ته لیکل دي پروګرام مانیټر ان چک ده چې دا تاسو چک کوئ اتوماتیکلی تاسو ته پروګرام پینل راځي نو کله هم چې تاسو نه ورک سپیس پر خراب شي کوم پینل تاسو نه ورک شي کینسل شي یا کلوز شي یا بل څوک راشي تاسو په ورک سپیس کې کار وکړي هغه بعضې پینل چې کوم دي هغه تاسو ته کلوز کړي نو ورخطا کېږئ مه کولی شئ چې خپل وینډو مینیو نه خپل زوړ ورک سپیس ته لاړ شئ یا کوم پینل چې کلوز شوي دی هغه بیرته اوپن کړئ